افغانستان ته میلیارډونه راغلي ډالر 90% بیرته د امریکایي قراردادیانو جیبونو ته تللی دي. یوې کاناډایي نشریه پر افغانستان بندیزونو او روان وضعیت ته کتنه کړې ده او وایي د امریکا روان غیر انساني چلند او غیر قانوني بندیزونه به میلیونونه افغانان وځپي. دغه رسنۍ وایي چې امریکا په تیرو 20 کلونو کې په افغانستان کې هیڅ راز بنسټیز فعالیت نه دی ترسره کړی او د افغانستان د خلکو هیڅ بنسټیزه ستونزه یې نه ده حل کړې. سرچینه کاږي چې افغانستان ته د امریکا د ټولو تللو مرستو او میلیاردونو ډالرو له ډلې 90% یې بیرته امریکایي وګړو او د امریکا اقتصاد ته راګرځېدلی دي. په مطلب کې راځي چې امریکا د افغانستان د مرستې په نامه میلیاردونه ډالر یوازې له خپلو بانکونو وایستل او بیرته یې د امریکایي وګړو له لارې د امریکا اقتصاد ته راولېږدول. لیکوال زیاتوي چې امریکا پر افغانستان هیڅ لګښت ونه کړ، بلکې ټول لګښتونه یې بیرته د خپلو قراردادیانو په مرسته امریکا ته راوړل او شخصي امنیتي او لوجستیکي کمپنۍ یې شتمنه کړې. له همدې امله نشریې پر امریکا نیوکه کړې چې اوسني بندیزونه یې غیر انساني، غیر قانوني او له ټولو نړیوالو نورمونو سرغړونه ده. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه کوم.